السلام علیکم سټوډنټ، امید لرم چې ټول به روغ جوړ او خوشاله یې. نن چې به موږ کوم ټاپک ډسکس کوو، هغه ټاپک ډیر ایزي، اسان او سمپل ټاپک دی. دغه ټاپک نیم دی مالیکول. مالیکول څه ته ویل کیږي؟ د مالیکول ډیفینیشن، د مالیکول ټایپس او دغه ټایپس موږ کلاسیفای کړي دي. د هغې په باره کې موږ نن خبره کوو. نو بجای د دې چې موږ ټایم ویسټ کړو، راځئ خپل ټاپک سټ ته. مالیکول څه ته ویل کیږي؟ مالیکول لاول بل ته وګورو، دا بل ریډ کوو. د ریډینګ نه بعد به بیا زه تاسو ته ایکسپلین کوم. د سمالست پارټیکل اف میټر which can exist free in nature. د exist free in nature څه مطلب دی؟ د سمالست پارټیکل اف میټر شو، دا خو صحیح شو چې دا د میټر یو وړې نه وړه ذره ده. خو اوس exist in free in nature څه مطلب دی؟ exist free in nature مطلب دا دی چې دا په نیچر کې موجود وي، ځان له پاتې کېدی شي. دا د دې لپاره لازمي نه ده چې دا د بل چا سره ریاکشن وکړي، لکه څنګه چې اټم ریاکشن کوي، هغه ځان له نشي پاتې کېدی. صحیح شو؟ نو دغه شانتي دا ځان له exist free in nature او اټم can not exist free in nature. یو ډیفینیشن دا شو. دویم ډیفینیشن دا دی د smallest unit of a substance. د smallest unit of a substance، یو سبستانس smallest unit دی. اوس به تاسو وایئ چې سبستانس څه ته ویل کېږي؟ نو په کیمستري کې سبستانس دې ته ویل کېږي. د دې ډیفینیشن زه تاسو ته لیکم. صحیح شو؟ د سبستانس مطلب دا دی a piece of matter in pure form. د میټر یو حصہ چې هغه مکمل پیور وي، مطلب دی هغې کې نور څه، لکه موږ به داسې اګزامپل واخلو چې جنرالي چې نور څه مکس پکې نه وي. صحیح، پیور سبستانس وي یا پیور میټر وي، پیس اف میټر. دوی یو د مادې یو حصہ، د میټر یو حصہ اخیستې، دې ته موږ سبستانس وایو. نو د سبستانس د سمالست یونټ دی. او یونټ موږ څه ته وایو؟ موږ یونټ دې ته وایو که نه، چې لکه فرض کړئ یو یونټ هغه پیمانې ته ویل کېږي که نه، چې پیمایش لپاره موږ کوم یونټ استعمالوو. یو یونټ دې ته ویل کېږي. فرض کړئ دا زموږ سره یو دیوال دی، او دا دیوال زموږ سره د څه نه جوړ دی؟ د خښتو نه جوړ دی یا د بلاکونو نه جوړ دی. نو په دې کې دا فرض کړئ دا یو بلاک دی، دا بل بلاک دی یا خښت دی. نو دې یو پیس ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ یونټ وایو. صحیح شو؟ نو دا زموږ سره دا ایز هول دا فرض کړئ سبستانس شو، او دا پکې یونټ شو. نو سمالست یونټ اف ا سبستانس، دې ته موږ څه وایو؟ مالیکیولز وایو. بیا د مالیکیولز ټایپس دي، او دغه ټایپس موږ او د دې څه پراپرټي، د مالیکول پراپرټي موږ وایو چې د مالیکول څه پراپرټي. نو مالیکول پراپرټي لومړی پراپرټي کې دا راځي چې دا زموږ سره د کیمیکل د اټمز چې کله کیمیکل کمبینیشن وشي، د هغې نه چې کوم پراډکټ راشي هغې ته موږ پراډکټ مطلب دی اخري اینډ کې چې کوم موږ له ثمره یا ریزلټ میلاو شي هغې ته موږ پراډکټ وایو. نو کوم اینډ کې چې کله موږ د پراډکټ میلاو شي د کیمیکل کمبینیشن اف اټمز، هغې ته موږ مالیکول وایو. مطلب دا چې دا کیمیکل ریاکشن وشي او د هغې په نتیجه کې د اټمز یا د ایلیمنټ کیمیکل ریاکشن یا کمبینیشن وشي او هغه موږ له مالیکول راکوي. دویمه خبره دا چې پری ایگزیسټ ان نیچر دی. پری ایگزیسټ دا موږ وختي ایگزیسټ ان نیچر مطلب دا دی چې دا زموږ سره په نیچر کې د پری پاتې کېدی شي. دریم نمبر پوینټ دا دی چې دا سمالست پارټیکل اف سبستانس دی. لکه دا وختي موږ دا خبره وکړه چې دا یو یونټ اف سبستانس دی. صحیح شو؟ یونټ اف سبستانس دا خبره شوې. او دا زموږ سره د یو شان لپاره موږ یو لفظ استعمال کړو، د لایک اټمز. صحیح شو؟ لایک اټمز آر ان لایک اټم، د دواړو نه دا جوړېدی شي. دا زموږ سره د لایکس اټم نه یو شان، لایکس مطلب دی سیم، یو شان دی. صحیح شو؟ او د ان لایک مطلب دی ډیفرنٹ. دا د ډیفرنٹ اټمز نه جوړېدی شي او د یو شان اټمز نه جوړېدی شي. نو دا پراپرټیز یو څو چې د مالیکول موږ ډسکس کړو. د دې نه بعد اوس موږ زو ټایپس او دغه ټایپس کلاسیفیکیشن موږ څنګه کړی. نو راځئ چې ټایپس سره شو. ټایپس چې کوم دی، نو ټایپس چې کوم دی هغه کلاسیفیکیشن، د ټایپس چې کوم دی د ټایپس موږ کلاسیفیکیشن کړو. کلاسیفیکیشن بیا دا دی چې دا ټایپس چې موږ کوم کلاسیفای کړي دي یا دا ټایپس چې موږ په کوم بیس باندې راوستي دي، هغه بیس یو د نمبرز اف اټمز چې په کوم نمبر اف اټم کمباین شوي دي. صحیح شو؟ نمبر اف اټمز. صحیح شو؟ نمبر اف اټمز کمبینیشن په دې بیس باندې موږ یو ټایپس اخیستي دي، او بل قسم ټایپ چې کوم دي دا کم نیچر والي دي. صحیح شو؟ دا د انبیس اف نیچر چې په کوم نیچر باندې موږ اخیستي دي، لکه نیچر مطلب څه دی؟ نیچر مطلب دا دی که نه چې دا زموږ سره سیم اټم دی یا ډیفرنٹ اټم دی، دې په دغه نیچر دغه بیس باندې موږ اخیستي. صحیح شو؟ اوس موږ دا سټیپ بای سټیپ ایکسپلین کوو. ان د بیس اف نمبر زموږ سره کوم ټایپس دي او ان د بیس اف نیچر زموږ سره کوم ټایپس دي د مالیکول. نو راځي on the basis of number of atoms combination the atoms دا classification یا types چې کوم دی موږ on the basis of number چې څومره number of atom combine شوي دي. صحیح شو؟ نو په هغې کې لومبی چې کوم دی موږ ورکړی دی، دا موږ بیا فردر دوه ته ډیوایډ کړی دی. څو ته ډیوایډ کړی؟ دوه ته. یو مونو دی، مونو اټامیک مالیکول، او دویم چې کوم دی دا نمبر فرست شو او دا نمبر سیکنډ شو، پولی اټامیک مالیکولز. مونو اټامیک مالیکولز او پولی اټامیک مالیکول. مونو اټامیک مالیکول د مونو مطلب دی 1. څه مطلب دی؟ 1. مطلب دا شو چې اونلی 1 atoms چې د یو اټم نه کوم مالیکول جوړ وي هغې ته موږ څه وایو؟ هغې ته موږ مونو اټامیک مالیکول وایو. او د دې اګزامپل څه دی؟ د دې اګزامپل داسې راځي چې زموږ سره انرټ ګیسز دي. انرټ ګیسز څه ته ویل کېږي؟ سوري، د انرټ ګیسز چې کوم دی دا زموږ سره د دې اګزامپل دی
چې انرټ ګیسز نو انرټ ګیسز زموږ سره کوم دي په پیریډ ټیبل کې زموږ سره یو قسم لا ګیسز دي چې هغه ته موږ انرټ ګیسز وایو هغه کې زموږ سره اگزامپل کې راځي اگزامپل څه دی اگزامپل ولاول خو دې مخکې موږ دا او پیژنو چې انرټ ګیس څه ته ویل کیږي انرټ ګیس هغه ته ویل کیږي چې دا د څه سره ریاکشن نه کوي صحیح شو نو ریاکشن اوکې په دې کې ریاکشن نه کیږي دا د څه سره ریاکشن نه کوي ته ځکه انرټ ګیس ویل کیږي د دې اگزامپل څه دي د دې اگزامپل دا دی په پیریډ ټیبل کې لاست نمبر ګروپ چې کوم دی هغه کې زموږ سره هیلیم دی نیان دی ارګان دی وغیرہ وغیرہ ای ټی سی ایکسترا دا اگزامپل زموږ سره شوی د مونو اټامیک مالیکول خو پولی اټامیک مالیکول څه ته ویل کیږي ان د بیس اف نمبر جی سو نمبرز اف اټمز دی په دې کې 1 نمبر اف اټمز نو په دې وجه په دې ته موږ مونو اټامیک مالیکول دی ان د بیس اف نمبر چې کوم دی پولی اټامیک مالیکول بیا موږ فردر نو ته ډیوایډ کړی دی پای کې فرست نمبر چې کوم دی ډای اټامیک مالیکول بس د مالیکول په ځای به سمپلی ام لیکم چې تاسو په پوهیږئ څه شو ډای اټامیک مالیکول څه مطلب دی ډای مطلب دی 2 مطلب بدای دی چې په دې کې به زموږ سره 2 مالیکول کمباین 2 اټمز کمباین کیږي او چې کله 2 اټمز کمباین شي دا به موږ له یو مالیکول راکړي او دا 2 اټم څنګه کمباین کیږي دا به کیمیکل کمبینیشن کوي کیمیکلی چې کله کمباین شي او دا موږ له کوم پروډکټ راکړي پروډکټ اخیری ریزلټ ته لګي نو دا موږ دغه ته موږ څه وایو ډای اټامیک مالیکولز اوس ډای اټامیک مالیکول اگزامپل یې دی د ډای اټامیک مالیکول اگزامپل دا دی چې اگزامپل دلته بولی کوم دې ته مخامخ example of diatomic molecules the diatomic molecule example لا شو oxygen شو O2 hydrogen شو H2 I2 اور N2 وغیرہ وغیرہ it is no example مشته د diatomic molecule چې په example سره دوه molecule combine شي په دریم نمبر باندې اوس په diatomic molecule کې دویم نمبر په diatomic molecule کې دا فرست نمبر شو او دا سیکنډ نمبر شو triatomic molecule د triatomic molecule څه مطلب دی سوري triatomic molecule ट्राई मतलब दे 3 सॉरी د لیکلو دي دغه لپاره ट्राई اټامیک مالیکول مطلب دا دی چې په دې کې به زموږ سره درې اټمز کمباین شي او چې کله دا کمباین شي دا موږ یو مالیکول راکړي او هغه مالیکول ته موږ ट्राई اټامیک مالیکول د مالیکول اگزامپل څه کېدای شي د دې مالیکول اگزامپل دا کېدای شي د ट्राई اټامیک مالیکول نمبر فرست کاربن ډای اکساید په کاربن کې دوه اکسیجن دي یو کاربن دی درې اټمز دي درې اټمز کمباین شوي او درې اټمونو والے مالیکول جوړ کړی دی ته موږ ټرای اټامیک مالیکولز وایو دویم نمبر باندې اوزون دی اوزون درې اکسیجن چې کله راوځي شي دې ته موږ اوزون وایو د دې نه بعد بیا په دریم نمبر باندې اگزامپل ورکو واټر H2O کې دوه هایدروجن دي یو اکسیجن دی ته موږ ټرای اټامیک مالیکول وایو او د دې نه بعد بیا زموږ سره ټیټرا اټامیک مالیکول مراتي د پتی نمبر باندې ټیټرا اټامیک مالیکول په دې کې زموږ سره 4 اټمز کمباین کیږي په نمبر 4 باندې بیا زموږ سره راځي پینټا اټامیک مالیکول په دې کې زموږ سره 5 اټمز کمباین کیږي په دې کې 4 اټمز کمباین کیږي نو دا ان د بیسس اف نمبر اوس دې کې یو قسم له داسې مالیکولز وي اوس په دویم نمبر چې کوم ان د بیسس اف نیچر به موږ وایو نو هغه چې کوم دی ان د بیسس اف نیچر دا موږ 2 ګروپس ته کمباین ډیوایډ کلاسیفای کړی دي یو ته موږ هومو اټامیک مالیکول بس صرف دا ا د اټامیک لپاره شو او ام د مالیکول لپاره شو او هیټرو اټامیک مالیکول هومو اټامیک مالیکول هومو څه مطلب دی هومو مطلب دی سیم او د سیم څه مطلب دی د سیم مطلب دی یو شان نو هومو اټامیک مالیکول به زمونږ هغه چې په دې کې یو شان الیمنت راوځي شي یو شان الیمنت مطلب دا دی چې په دې کې به لکه هایدروجن دی صرف هایدروجن وکړل کی کو کاربن دی صرف کاربن وکړل کی کو نایتروجن دی صرف نایتروجن وکړل کی د دې ایگزامپل څه د دې ایگزامپل دا دی एग्जांपल کې موږ د هومو اټامیک مالیکول ورکو اکسیجن شو فرض کړئ اکسیجن کې دوه اکسیجن دي خو دا دوه اکسیجن چې کوم دی په دې کې بل اټم زموږ سره نشته صحیح شو هایدروجن ایگزامپل موږ ورکړی شو د دې نه بعد د ایودین ایگزامپل ورکولای شو I2 دا نو څه ګیس پام کې موجود وي کلورین ایگزامپل ورکولای شو ها ګیس لازمي نه دی خو یو شان اټمونه وي صحیح شو زموږ سره بل یو ایگزامپل S8 په دې کې زموږ سره یو غټ کمپاوند وي یا مالیکول وي او دا مالیکول زموږ سره د اتو اټمز نه جوړ وي او دا اته اټمز چې کوم دي دا صرف سلفر وي نو په دې وجه دې ته موږ هومو اټامیک مالیکول وایو هیټرو څه مطلب دی هیټرو مطلب دی ډیفرنٹ اټامیک مالیکول ډیفرنٹ اټامیک مالیکول د ډیفرنٹ څه مطلب دی چې ناٹ سیم
یو شان بنوي نو مطلب د دې اگزامپل څه شو د دې اگزامپل لا په دې کې زموږ سره هغه شان اټمونه یو کمباین کیږي چې دا هغه یو شان تنوي فرض دا خبره فرض نه ده چې په دې کې یو شان اټمونه یو ځکه فرض کړئ موږ به اگزامپل د مالیکول واخلو واټر نو واټر ته موږ ګور H2O په دې کې دوه هایدروجن دي یو اکسیجن دی نو ګورته دا ډیفرنٹ اټمز شو په دویم نمبر باندې بل اگزامپل واخلو کاربن ډای اکساید یو کاربن دی دوه اکسیجن دی نو دا ډیفرنٹ اټمونه راوځي شو او بل اگزامپل په کې موږ غوښتل شو HCl نو دا مختلف قسم اگزامپل دي چې دا د هومو اټامیک مالیکول لپاره او هيټرو اټامیک مالیکول لپاره په دې کې بیا بل قسم مالیکولز دي چې هغه ډېر غټ دي نو هغه ته ویل کېږي چې کوم مکمل ډېر غټ مالیکولز وي هغه ته مایکرو مالیکول ویل کېږي مایکرو مالیکولز څه مطلب دی مایکرو وای ډېر زیات غټ ویری لارج مطلب دی بیگ چې غټ مالیکول وي او غټ مالیکول اگزامپل څه دی دا غټ مالیکول اگزامپل زموږ سره داسې کېدای شي کنه لکه هیموګلوبین د دې ډېر غټ سټرکچر دی شو سایټوکروم شو کلوروفیل شو مختلف قسمه اگزامپل دي کېدای شي کنه نو مایکرو مالیکول مونږ وي ان بیس اپ نیچر مونږ وي ان بیس اپ نمبر د مالیکول کلاسیفیکیشن او ټایپس مونږ تاسو سره ډیسکس کړو نو کو چاته څه قسمه مسلې په دې ټاپک کې هغه بالکل کوېسچن وکړي تاسو کوي چې تاسو دا کنسپټ کلیر شي او